میره کشتی وارد بی جا یا مچ کاپ نو نه لوټه ډیرو می کیا دپتا میره کشتی دبی وا جا پکتا لوګون شور اٹھایا ات کا چا نظر آیا می چت پر چڑاوں گا تمہارا چہرہ نظر آیا بل بل نرسا ماچ می سج ہم وہ باز نہیں جو ہر شکار پہ گرتے یہ دل کی چاہت ہے بس ہم لاکھوں میں کسی ایک پہ مرتے الکرازیه بالش بتس کم خپل ملوان مدر ته بالش کم شایسته جنې په غرو کې تور لوان په د کانو کې اد مور شه ده الا ها روا روا مسلمان خپل بتر تا جار کم په مزلو بجرا خار کم ها ار روس په مخراسی نن بغیج له ونو باسی ول سترګي توري کدا غټی نن د یار ازی لکوټی گرد روز دو خلا پاتا ما شام بیا کسری لاتا هلا